چې یوسف علیہ الصلوۃ والسلام په مصر کې د خرڅېدو اعلان وشو نو دنیا منډی تمنډې والے چې د شام نه یو ډېر ښایسته غلام راغلی چا اشرفی وړی او چا پونډونه وړه او چا څه وړه او چا څه یو بوډای ښځه هم په دغه مجلس کې روانه وه چا ورته ووی چې بوډای ته څه کوې وی داسې مې اورېدلی چې یو ډېر ښایسته غلام خرڅېږي او د هغې خرید لزم وی چې د الله بندي هغه خو ډېر ګران دی او د هغه خرید له خو خلکو د اشرفو بکسونه روان کړي تا سره څه دي وی ما سره خو نور څه نشته خو دا د تارونو یو مشوره غوندې ده راسه وی په آرام کېنه واپس شه او د تارونو په شوړو تا ته څوک هغه غلام نه درکړي هغې ورته وی چې بچیا دا ماته هم پته ده چې د تارونو په شوړه څوک ماته هغه غلام نه راکوي خو دې ډله کې دې د پاره روان یم چې قیامت کې زه هم د یوسف په خریدارانو کې حساب نو زه په دغه نیت دې اجتماع ته راځم چې حاجي صاحب مرحوم رحمه الله تعالی و تبارک ما ډېر د نږدې نه لیدلی او ډېر لوی عاشق و د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نو د هغې عشاقو په زمره کې کاش چې دا بنده ناچیزم خدای پاک په قیامت کې حساب ځکه چې مونږ خو ټول عمر څنګه تیریږي هغه تاسو ګورئ یا زمونږ د ملک سال دی او مونږ څه په غضب په دې ملک کې اخته یو نو هغه تاسو ګورئ لګیا کنه جی چې شپه ورځم څه مصیبتونو سره سر دی خدایو جز کې کله کله شرکت په دې نیت وکړو هغه ورځ یو عامي سړی و خبره وکړه خو څه ډېره مزیداره خبره وه ما ته وی چې مولوی صاحب تاسو دا مولیان خو مسالې هم ډېرې کوئ او کسی میسی ډېرې کوئ خو زما هم یو مسله واوره وی د قیامت په ورځ به په یو سړي حکم وشي چې دا سړی جهنم ته بوځئ نو چې څنګه ورته حکم واورولی شي چې جهنم ته بوځئ نو دا سړی به منډه کړي چې منډه کړي نو الله تعالی به ووی را واپس یې کړي دا منډه یې ولې وواله چې را واپس یې کړي چې منډه ولې وهې ورته به ووی یا الله په دنیا کې مې ستا د حکم یو فرمان بجا نه دی راوړی ټول عمر مې ستا د حکم نافرمانی کړې ده نو دا اخیری حکم خو دې چې ومنم چې لک په منډه لاړ نو الله تعالی به ووی چې زه جنت ته بوځئ تاسو خیال راغی عزیزانو قیامت کے بعد بانا جوڑی گی بانا کا معاملہ پا قیامت کے دا عدل او دے انصاف شورو شوا نو یو کس با جنت تلاڑ نش زکا دا عدل او دے انصاف تقاضا دادا چتا چا محنت کرے یو مزدور کرکڑیش قیامت کے بہ معاملہ دا رحم او دا کرم کی رحم او کرم دا مانا چی یونی کی دی کڑی یو پا لس یو پا وسوا یو پا زر یو پا لک یو پا کروڑ تاسو خیال را گئی نو معاملہ دا کرم بہی نو حالا بہ مونگ دا جنت تقاضا کو او جنت تبزو او کا معاملہ دا عدل شوروشوا نو عزیزانو دا سومره منځونه او نیکۍ چې مونږ کوو په 24 ګنټو کې چې دا اوقات را جمع کوي نو چې شپېته اتیا کاله چا عبادت کړی نو دا هغې نه شپږ میاشتې نه جوړېږي شپږ میاشتې نو د شپږ میاشتو په محنت با ته جنت غواړې ته خو شپږ میاشتې نوکری وکړه حلاله
کتا پی دشپگو کٹو کوٹا جوڑا کرم پا دے مخمی تو کا ہاں آسی خو پشپگ میں آشتے نا پشپگ رزی کم بنگلا آغستے شے سٹو غکے را گئے پا پاکستان تو غکے پی را ورس تیری گی دا دے بزرگانو دا اولیاؤ دا دے نیکانو پا دے اقوالم دا ایمان مضبوطی دا دنیا پا تماشا چی سوک نازی گی دا دنیا پا تماشا چی سوک نازی گی دا خونن یہ تماشا دا سبان دا لا واحد نظام او واحد بازار دا اولیاؤ دے چا غیل خزان نشتا اغیل زوال نشتا واحد نظام دا اولیاؤ دے دا بزرگان رحمان باباوی چی دا دنیا پا احمقانو دا آبادا دانا نکا پا دنیا باندے غرز پا ساحل کشتے دہی چان ڈوبی گی کسوک نکا پا دریاب باندے غرز دا احمقان اللہ والا چی دی داغی بازار امیشہ کرن زما عزیزان قرآن کریم پا ذریعہ دا وحی راغلے دے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وحی پا درے قسمہ دا یو وحی فطری دا یو وحی ایجادی دا او یو وحی عرفانی دا دا وحی درے قسمہ بیا وحی پا لغت کی القاء السریع دیرہ زر القاء کے دل سڑیتا داد وحی لغوی مانا بیا وحی استلاحی فطری او ایجادی او عرفانی اس فطری او ایجادی باندے باس نہ کہو خبر ابھی آگ دی گی وحی کی یو قسم وحی عرفانی دے وحی عرفانی دے توائی چی اللہ والو تا وقتاً فوقتاً پزڑک القا کی امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ دیر لوئی مفسر دے دا قرآن اگر تقریر کول او پا تقریر کے ورطا یو سڑے را پاسے دے ورطا سیب خبر آورا دا جنت باس کئے زما خپل کور دمرا خیستا دے چی پسلو جنت وینا ورکو دا حرو باس کئے زما خپل خزا دا سیدا چی پلکو حرو وینا ورکو نا جنت پکار دے او نا حوری پکار دے او نا غلمانان پکار دے یو ٹکے غوارم کدی پا وس کی وی خورا سرا وعداؤ کا او کدی پا وس کی نی نو پارام کی نا جنتو نو دا پارا زی ایمان نرو وی چه خبر وی پا خدای مینیم کا خدای را تزان خی خو مسلمانے گم کنی واللہ کے مسلمان شا اس امام فخر الدین رازی نے کہ سوچ کے چی ہے بار الہ دا شیخ زما پا وس کے ندے چیز استاتو ہے مچی دتا زانو خواہ نو امام فخر الدین رازی فرمائی چی ما تا پزڑکی القا اوشوا القا را تا اوشوا چی او آیا ورتا چی تم مسلمان شنو خدا بتا تا زان خی امام فخر الدین رازی ورتوی چی ما ورتوی چی بس تم مسلمان شنو خدا بدر تا زان خی اگر ورتوی لکلی را ممبر دا پاس آئے دے امام فخر الدین رازی نے لکلی واغست
چې لیکلی واغست چې شپراله دا سړی مړ شو. امام فخر الدین رازی فرمائی چې خدایا ما ته خو تا په زړه کې القا کړی وه او ما لیکلي ورکه، اوس تا ورته ځانو نه ښوده، زه خو دې سړي ته بې وعدې شو. ټوله شپه یې په جړا تېره کړه، دې سهار کې وله خوب ورغی، څه ګوري چې یو ښایسته باغ دی او تخت پکې پروت دی او دا سړی پې ناست دی. وایي چې ما ولیدو نو زه سترګې مې ټیټې کړې چې دا خو مغه سړی دی چې ما ورسره وعده کړې وه. وی راته وی چې یا شیخ تعال لا تخف، رضا یریږه ما. وی ما ورته ویل چې شرمنده یم درتا او وعده پوره نشوه. وی راته وی امام فخر الدین زما دې د خدای په ذات قسمی چې د کوم شي وعده دې را سره کړې وه په مغه شي خدای خوشحال کړم. دا وحی عرفانی ده چې اولیاء الله ته کی تاسو خیال راغی عزیزانو. مولانا تنوی رحمت اللہ علیہ ډیر لوی سړی، ډیر لوی سړی د هندوستان زمکه به داسې خلق پیدا کوي. جر حضرت تنوی رحمت اللہ علیہ فرمائی چې یو بزرگ له یو سړی راغی ورته وی چې صاحب دا مې شوق دی چې دا د قبر حال به زه څنګه معلوم کړم. او دا خو اسانه خبره ده، اسان سورځې پس که زه مړ شوم نو قلم او کاغذ ما سره په قبر کې کېږده او درې ورځې پس راشه چې لاندې څه په ما تیر یا به مې درته لیکلي پاس به پراته. تاسو خیال راغی هسې وی اما زمونږ دا ملک څه عجیبه غوندې دی، داسې ځینې بزرګان په کې راپاشي وي دا تصوف چې دی دا چې دی حجت نه دی او پلانه دا زه چې تاسو ته کله سختې خبرې کوم زما خلاف هم یي تاسو زه به تاسو پوهېږم. خو زه یاد لرئ چې د صوفیاو د نیکانو خواب کې پاس ځان ګڼم. زه نه مې د چانه علم زیات دی، نه نسبی شرافت لرم، نه اقتدار لرم، نه جایگیر لرم، نه دولت لرم، ایت نه لرم. یو شی په فخر سره وایم چې چرته مې نیک او بزرگ اورېدلی دي نو ځان مې ور رسولی دی او دعا مې ترې اخیستې ده. د غرغشتو مولانا صاحب هغه انسانو چې چا ته په ژوند خدای ویلی و چې نصیر الدین تمام گناونه مې درته معاف کړ. غرغشتو مولانا صاحب هغه سړی و. اخیری ملاقات لورلم او ورته مې وی چې د مرګ ژوند څه پته نه لګي دعا راته وکړه. نو دا ګوته داسې په توکانو لمده کړه او زما دې خوله کې وواله. ما ته ویل ځه په دې خولې نه دې خدای ډیر کار واله او ته به پیار څه وی او تا ته به څوک څه نشي ویلی. نو دعاګانې مې دار چا اغستې ځکه وایي بادشاهي د فقیرانو په دعا شي. زه رحمان کله بادشاه کله فقیر، بادشاهي هم د گدایانو په دعا کې، مقام تم سړی د گدایانو په دعا رسي. نو زه خپله فقیر یم. دا لګې ډېرې ګډې وډې چې ویم غصه راشي، غصه راشي چې دروغ مو وایي، دین فروش ما جوړه گئی، اسلام فروش ما جوړه گئی، د حلال او د حرام او تمیز وکي. یو شی ستا مذهب حرام ګڼي هغه ته لاس مه نیسا، هغه ته نږدې مه ورځه. یو سړی چې د اسلام او د دین دشمنی هغه ته درې تبلیغه اسلام ویلی دي، درې تبلیغه، من را منکم منکرا فلیغیره بیده فإن لم يستطع بلسانه وإن لم يستطع بقلبه فذلك أضعف الإيمان. بدینا او گمراه او د خدای نه باغی او سرکش وګوري پلاسی ونیسا، پلاسی نشینی وای په جبا ورته وایا، په جبا ور سره نشویلې
پزړه کې ور سره قطع تعلق کا مخ په کپن کې مګو زتا ستایمانی ویم زخار کې اوسېګم او خار چې دې هغه توبه مې دي مرتبان دې هر ګن بلا پکی خانان پکی دي نوابان پکی دي زنا د چا جنازې کوم داغه سړی جنازې لازم چې پوي شم چې دا پاک نیک غاٹ سنڈا مڑی زان نا جانک زان نا جانک الگا پلانے مر دے پلانی خان مر دے زید سکو او زیاد پا پلانی خان زما جنازی لن رازی کنا نو چھ پلانی خان زما غور یو بزرگانو بی دین سڑے چھ پا کم قبر ولاری پا غا قبر رحمت نوری چک دا کافر چې په کوم قبر ولاړی پاغه قبر رحمت نه وریږي دغه وجه ده چې مسلمان چرته خخیږي هلته به کوشش کوي چې بې دین او کافر چرته ولاړ دی ځکه د مسلمان د دفن په وخت کې پاغه رحمت وری زه چې مر شم او دغه غټ سری زما په جنازه ولاړی رحمت به م نه راوریږي او چې دوی رانه لاړ شي دوزخ مې هم ځای دی ورکشه خپل کار کوه مړی له به نه راځي مرازه واده له به نه راځي مرازه مړې ژوندې خودی ته وایي نو الحب فی الله والبغض فی الله باندې به عمل رانش کته وای چې مړې ژوندې د کلی کل ولیدا نو الحب فی الله والبغض فی الله باندې عمل ونش مینا بم خدای د پاره کې مړې بم خدای د پاره کې ژوندې بم خدای د پاره کې چاله بزیم د الله د پاره چاله بنزیم د الله د پاره زما په خبره پوه شو زیبم چاله دا اللہ دا پر زمون خار کے اغور ازیو خان مڑو خیر اس مونگ پی ولاڑی سیب یو لگیا دے اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم دا دے سپیک مت ور بچو الحمدللہ رب العالمین سوک چ گورل تا تبارک الذی شروع کڑے دا سوک چ گورے قران راغس ہل کے چکے دسکے تبارک الذی تاسو د جمعې په شپه تبارک الذی وای تبارک الذی پیغمبر ویلی دی چې تبارک الذی به هغه سړی په قبر څوکیدار ولاړی چې کم سړی عرش په ود کیږي او په خپل ولولی زما په دې خبره پوهیږي په خپل ولولی او بیا ود شي نو دا سړی چې مړ شي تر قیامت پوری به تبارک الذی د د په قبر څوکیدار ولاړی چې عذاب راځي نو دی به دفکی لاندې به نه پرېږدي په قبر ورته تبارک الذی وای کنه وای بزرگانو صاحبانو ان تستغفر لهم سبعین مره دا چاته خدای ویلی چاته ویلی جناب رسول اللہ تھا اللہ فرمائل چھے پیغمبرا سوک چھے پا دنیا کس تا پا مخ کے سر نگولنش چاچے پا دنیا کے دا خدای خدای اوستا پیغمبری اون منلا پا خپل ذات میں دی قسم وی کتاویا کرت امدد پارا بخنو وارنو پری بین دما اویا کر پایت کرسی لوٹے دم کو دا مڑی سپیگ موت ہے اور واچو دیو پا قبر ولارم خلقو آوازو کو ویل ٹولو آئی چی دا خسڑ آگا چوکو دا آگا کنزل بچو ستا پا ایمان کے دا سے نعوذ باللہ ستا مذہب دا سے اسلام چی دے دا ڈکوسلی دی قرآن ناول دے دا پیغمبر حدیث دا یہودو ڈکوسلی دی دا الفاظ دا اغا پا قبر آوازو شو ویل ٹولو آئی چی دا دیر خسڑے ہو زا پیرا پاسی دا مال خبر آو رئی خاخ شو ویلے آو مالو سی قبر پرانی زی کدے پا سلور بولی نو نو مانا دا گیرہ کلک لات پا ولاری ہے یو دیلان دے پا سلور بول دے
خرتمو آئے چی دا ٹول خسڑے خسڑے با اگا چاہتا وے چی چا دا خسڑی توب کارو نکی پجون دے اللہ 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 دا توفیق چی چالا خدا ور کری ایو بزرگ خدا تو یا اللہ زمانو چاو دو پا اللہ اللہ ویلو باندے او تا یو رزی منی وی چی زمان بندہ زدائی ما نو آواز ور تو شو چی گفت آ اللہ تو لبے کے ماس گفت آ اللہ تو لبے کے ماس ونیاز و شور و دردت پے کے ماس او بزرگا دستا اللہ اللہ چی دے دا زمان لبے کے دے پخپل ذات قسم کا زمان توفیق نوے نستا جبی با اللہ سنگا ویلے تچی اللہ لفظ ہوئے نشپاڑ سنی دا ایمان گنا چیز در تا حاضر والاڑ ایمان چاہ جبی تا چی دا اللہ ویلو توفیق اللہ ور کی آدھ شپاڑ سنی دا ایمان گنی چی اللہ ما تا حاضر دے نو کم سڑی جون چی دا سی تیری چی پا زندگائی کی دا اللہ ویلو توفیق خدا پاک نہیں ور کرے او سغم مردار شون سے با منگا وائی چی ٹولو آئے چی دا خسڑے ہو دعا ور تاو کیا ہے تاسو اشنگر کیا دعا ور تاو کیا ہے چی خدا پاکی بیخ بنیادو باسی منگ سکار دے منگ رو را ما تا سوکراشی وی دوارا تکویم لار لندوا لار لار لندوا منگ زان باندی لا پوئی نہیں چی کم گڑنگ کے بپراتی استا تا صدوا گانی لار لندوا ماما دا دعا اہلیت زان کے پیدا کینو علا با دعا بل تا دعا کینو اول بدا اللہم اغفر لنا ولہو اللہم اغفر لنا ولہو ولی جمیع المومنین والمومنات خدا اول ماو بخی چی تاو بخی نو اہلیت دا دعا خدر کی پیدا شینو علا با تبلتا تستا پاک دعا قبلی گی کرنے چی تخپلا نئی بخلے شوہنو تبا بلتا ہو بخ خفت را خفت کہے کونت بیدار نظم عزیزانو بزرگان اولیاء اللہ دیر لوئی خلق علماء دا دیر لوئی خلق پجون زما دیاد زما صدر گلی دری مانا دا قبر تپوس سکو کی دا قبر ما میلے ما پستر گولی دلی دی ما تا خوب آسے خوب گورے ما پستر گولی دلی پستر کو درے سوا کالا پس یو بزرگ پا قبر کی مالی دلے درے سوا کالا پس قبر جوڑے دا او لحد سوریش لاندی ور کشو ما دا شویکڑی خامتا کپنی دے او دمرا دمرا زلفی دی او سپین گیره دا سپین دیر او تور کم اگل کارانو تمیوی زمان دا لاس اخپا دا سی اونی سیز لاس وروڑ ما ما تا اندکو کی ہوئی چی که دے پکڑ نلوی وی دا مڑی دی اونی نیسی مال کنی و میں دیخوا میرا ڈچوا ہے لاس میں ورن نیس پا دے مخ میں والا لاس والو زمون مخ سشید پا دی گیره می والا لاسوالو تابیل ریخم دی پا دی ویختو می والا لاسوالو تابیل ریخم دی کپن باندی می ور تلاسوالو شوی کڑی خامتا تابیل اس چا دا دوبی نروڑی دا او دری سواو پینزل لس کاله اوشو چی مرده او دا ما چلی دلی دا دی ویشت کاله اوش دا مالی دلی امر خلق زیارت کا پس لمرگا چی بازار وی پا مزار دا درویشانو دا جنت دا باغ گلو نبدی ہیر شی کدی اولی دو گلزار دا درویشا پارچا چی دا غزب لندہ کی خخا خطا ندرومی گزار دا درویشا ورشی الپورے پا سواد کے تپوسو کئی پا الپورے کی دا الپورے افس سے یو خپل مرید نخپشو او دا سی خپشو چی بلکل بر لمبکی دا
ول اور وهله سکور شي چې بیرته زرغون نشي په جون پی اورو لگے دا کرامت ہو. تاسو خیال راغی نظم عزیزان ما دا سیملی دلی دی اتلا سورج پسی یو مڑے رویستو مال مکہ وی گو رہے ویلنا چراوی ویستو پاسور تزو الارم چی میولی دا دا دلیشتی عمر لرمان دا لحد نرووتا او دری دری انچائی ویخت پی والارم دا مالی دو یو رویستو کلی تے اوڑو کلی تا داسی آواز رووت دا عزیزانو انگریزانو قبر کی دابا کی گی دابا کی گی اغی دا ہیڈ فونونا قبر کی کیر کو او تارون اے بار راوست چھ بار تارون راوست ہیڈ فون اے غوگونو تولا گولو مڑے خخ کو خلق تلار خو چھ اینا دا سوال جواب وقت راگے چا چھ ہیڈ فون وقت تلگولے ہو دا غی پا وقت کی داسی آواز راگے چھ ٹول زی پزے حالات انگریزانو دا کوششم کرے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا جسد اطہر دا وستو کوشش کرے انگریزان ورطالتا دے رو نور الدین زنگی کی ساو گو رہے دا علماء نا تپوسو کے ورطا دے رو اور اسے دا پاتا خانا کے شریف مکہ تا پیغمبر پا خوب کے ورہ گئے ویراشی دایو دو خبیسان دی اوباسی میں درنا چارا گئے سڑی گرفتار کرا پتا خانا کے ورہ گئے قدمین مبارک دا رسول اللہ سب کرے تاسو خیال راگی صرف دمرا دا چی یو معاملہ دا قال دا او یو معاملہ دا حال دا مونگ پا حال پوئی گو پا قال لیکن پا حال نا پوئی گو حال دا پارا محنت پکاری کوشش پکاری صاحب حال با علا جوڑے گو وی گر تو سنگے خارا اے مرمر شوی چوب صاحب دل رسی گوہر شوی اہل دلو تب نزدیکی گی نالا با ملغل رکی گی چاہل دلو تا نئی نزدی شوے ملغل رکی گی دیکھو آؤ گو رہی اہل دل بیاد سڑی اپریشن کئی اپریشن کئی مولانا تنویر رحمت اللہ علیہ یو مریدو پا کواٹ کی کواٹ کی ما تقریر کولو دشپے میں حضرت تنویر رحمت اللہ علیہ نم واغستو سار آگر آگے زما خلے سب کرا وی تا زما د ماشوکی نوم بیگا غسته ده مال قصه صدا ویل زپ لاور کالج کی پرنسپلو د مولانا مریدم ختم ورولی گلو چې زم ملاقات تا درزم وی راته جوابو کچھ آ جاؤ چې ورالم راته وی چې زما عادت داو چې خبرې بمې ډېرې کولې خبرې بمې څه کول چا کې سعادت اوس دلته یو سڑے ما ترا غاڑے وطنو علک ادا سکے خدای بند سو سوچو گا سو دا سکے دا سے دا سے دا سے دا سے دا سے ما خیل دیو لس دل خوبے کی سوچ کر اس اولیاء اللہو کی کمال دائی چکم قسم کمے سڑی کیوی نو داغے علاج کی دغا عادتو دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سڑے براغے جی دا سے نسخراتا ہو خیر چیزا پی جنت تلاش اگر تبی ہو کتل حکیم چی دکی دا کمی دے اکمی بے ورطا ہو خودو او ورطا ہل چی پدے قائم اس منز سستی بوا دا منز بے ورطا ہو زکاة سستی بوا زکاة بے ورطا نفل سستی بوا نفل بے ورطا دا دا دغا عادتو بحضرت تانوی کی وے زما عدد داو چھ ما خبر ڈیرے کو لگیا بو وے چھ آگئے ہو وجی صاحب وے یہاں بیٹھ جاؤ لیکن بات نہیں کرو گے چپ وے کینا سا لس رزی تیرے پلسم او رز حضرت سر زی ازگارو پا خانقا کی وی ذرا پاسی دم چی حضرت اگر اجازت ہو تو میں یہاں بیٹھ جاؤں آغا ورطدا سوکت ویل میں نے جو تمہیں کہا تھا کہ بیٹھ جاؤ بات نہیں کرو گے نکل جاؤ
مولانا تنوی چې اوچات وی چې نکل جاو به ساری دیشی روان شو وی چې پیزار تر سیدم راته وی چې جلدی کرو نکل جاو خان پاسه دا ایمان بم پیدا کی دے روجہ کے ماتے او خان را گئے وی جی روجے راتا ڈاکٹر ویلی چی منی سا مال والی ویل طبیعت میں کمزور ہے کمزور ہے کی مال پاسا پاسا وی نا جی مسئلے تا پس کو مال پاسا پاسا در پہ طبیعت تے کمزور ہے کمزور ہے بس اچت پاس رو ہے پس سبا را گئے ماتا ہوئی تا خزمہ دیر دگا اکرم مال بیا بیز دیر آنشی مان مونگ سنگ گئی غریب را گئے جی رو جا ماتا کما دا سی لرزی گی تھی موزر رو جو لدی چل جو کرے غوٹ سندارا مولی سے رو جا ماتا آو جی ستاس رنگم خندے دیر خرابی ہے بیا بس بیا بے اونی سے خیر دے جمی کی بے اونی جمی کی بے اونی کتر جمی دا بد زناور مر شو دا مردار شو بیا بس جاتا وہی ہے کوئی تخت کے بنانے میں کوئی تختہ پہ ہے نہلانے میں کہیں زینت میں مست ہے دلہن کہیں میت کا سل رہا ہے کفن کوئی ظالم ہے اور کوئی مظلوم کوئی آقا ہے اور کوئی محکوم ایمان امتیانی دے وقت غٹ و غریب در تراغ ہے دے وقت کستا دے ایمان امتیانی تاسو خیال رہا سوچ کو دے وقت کے دے ایمان امتیانی قاضی ابو یوسف تا بادشاہ را گئے اور تل جا یا شیخ حلق غرق بادشاہ اس مونگلے چی بادشاہ اوہ ازی اولک چی مال راشی لکہ دے اسلام چگی ہوئی کر دوم رد درق جنو بیمان پا دے لس کالا دے پاکستان پا تاریخ کیا نہیں لیتا ہے دوم رد درق جن اسلام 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 زبان پہ دین کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا چھپائے جا رہے ہیں آج کل بت آستینوں میں کہاں اسلام تیری اٹھ گئی وطن سے غیرت بٹھایا کفر کو لا کر نبی کے ہم نشینوں اب بلش پیتاس تقریر ہو رہے گا اسملی میں ولی ماتا کا زکم ماتا کا چی شریعت بلور تپرو تو نی منظر ہو لو معلومی گی دا چی شریعت بل دا ایجاد ہو او کنو شریعت بل دا چا ایجاد ہو دا ایجاد ہو نو چی سملی دی ماتا کا او اگے شریعت بل نو منظور کرے نو اس خل ملک ٹول ستا پلاس کے دے کر اس بستا ایمانو گرو چی تی منظور ہے کنے منظور ہے ماں بدے خبر پوئے گئی بدے خبر کا پوئے گئی ماما پتہ نہ لگی عزیزان قاضی ابو یوسف تا بادشاہ ہوئی حلق تو جامعتو فی نہار رمضان دروجی پمیاش کے میں بی بی سر ہم بستری اکڑا غرق شو اگر تو وہی علائکا انتسوما شہرین متتابعین دو میاشتے بفر لپسے روجینی سے علائکا آمننا و صدقنا لارو آنور قاضیان ورتوئی لا خطیبان ورتوئی فقد اخطأت یا شیخ فی هذه المسئلہ خطا نشوی ماما پدے کفارہ کے خود ترتیب دے اول تحریر در قبی دے بیا دو میاشت روجی دی بیا اطعام سی تین مسکینہ دے نتا مریا زادولو نویلو دے منز نہ دے فتوہ ورکا قاضی ابو یوسف ورتوئی چھ ما ٹک فتوہ ورکا آخو بادشاہ دے زرگون مریون ور سردی کہ اس میں ورتوئی لے چھ علیک تحریر و رقبہ مریا آزاد کا
نو پدې ټول روزه کې یو روزم نه نیواره ورځ به یو عمره آزادول چې سی خو خایو به نه بادشاہ له د سی فتوا ورک چې دملا ډوکه مات شي چې دې په اسلام کې بیا داسې ونی کی مالدار له د سی فتوا ورکه مونږ د سیم کړی دی مالدار خزل طلاق ورکړې دې درې طلاقا یو دوا درې غریب درې طلاق ور کی بیڑے تبادا حلالہ بکئی حلالہ پیجنے بل سڑی تب نکاح کی گی او بیا طلاق ای او لو اعلان جڑا مالدار راغے جی کار دے شے بس خان نہ نہ خدای بخیر کی مل دا سے دائرہ چولے ویددی زینم دے دار الحرب وے دار الحرب خزے دل تو درو لے دا او اگے تی ویلی دی چھ خدای تا کنزل یوکا اے مرتدا کڑے دا چے مرتدا کڑے دا بیا دے کرخی لے رئیس تے دا نو ملحق شو پ دار الحرب کوری بیا رئیس تے دا او کلمہ پی ویلی مسلمانہ کڑے دا او بیا بیگال ورت نکاح تڑ لے او دا دے علماء نے تپوس کئی چکم سڑے خزا مرتد شی ملحق پدار الحر پوری شی او اگا بیارا شی التا دا حلالی ضرورت نہیں دا ہیلے اور تدل تا جوڑا کر دلتا مونگا وکی دا یو سڑے ما تر آگے وی جی ان کو کی ما تا ہوئی چھے سمجھ بھی نہیں پائی منو ترنو ایک دو تین کہہ دیتے ہیں ملبتا تا کم خراب سرکاری بزرگ تلاڑو پدے پہ خبر کے نن بیان روغنے ورتوئی پراٹھی ہوندی دی روغنے پی جنے بول تشتا کنا نن بیان نشلتا روغنے سے پدے اڑو کے وڑی واغ کی کنا آروغنے امنس کے الوا لاندے باندے السلام علیکم کیا حال ہے جی خیریت ہے طبیعت ٹھیک ہے اور خیر ہے یو رز لاڑو کو بلا رز بیا رو گنا یو یار جی گل ہے ہاں فرماؤ بس سمجھ نہیں پائی تیرا نو کہہ دیتے کہ ایک دو تین نو ورتا سوئی وہی چھ گل نو گول مگول رکھسی ہے کسے نو کہہ نہیں کسے نو کہہ نہیں تے کل تو ذرا وط آمی تے الوا بھی ذرا نہ لے آمی نا بچے نو شوق ہے کل وط آمی سبا چی بیار آگے ورطوی چی بیگال ورش خزی تاو آیا چی تنے منو قبول کی تو ہے اب وی چی ہاں نو تو ورطوی چی منے بھی تنو قبول کی تو ہے تا ما قبول اکڑے و زتا قبول کن وی نکاح بوشی و بس نور چاہتے وی غاگ مکاوا خوافتا کی او ظلنیم دا سی ذرا آزاد مونگا مغلظ حتی تن کے حزو جن غیرا مسلک حنفی مونگ دننبئی پروغنو او دالوائی پا دم رغن دے الوا باندے مسلک حنفی او ایمان نپری ہم تاسو خیال را گئی اوس قرآن وګوره دا بزرگان پوئیگی چه دا غریب او دا سرمایہ دار عبس و تولا ان جاءه الاعمى دا ولی ہوئے لیشی ولی زکر چه پیغمبر التا زلک خیال داو چه دا مالدار خلق راغلی دی گوره که مسلمانان عبداللہ ابن ام مکتوم رندو تپوس لراغے نو طبیعت قدرے کہ خم تراغ نو عبس و تولا اور تراغ ماما پارام کے نئے خدای دے رحم کئی او بگورای دا قیامت پورزے او بگورای دا قیامت پورزے چلوئے لوئے ڈلے بد چا جہنم تروانی وی عالم بزرگ
اولیاء اللہ دا استا سمخ کے پدے خاور لاندے چے پروتے زما پکلونو ور سر تعلق واسطہ پاتی شویدہ پکلونو پ زندگی کے بادشاہانو تم چری ٹیٹا خبر نہ وکڑ دازے چے دے خاورم قدر کو او دا خاورے پسترگو کے واچو نو دین خد وئی بما تبلغ کارنے شی د دې لویه وجه دا وه چې بادشاهان بیا هم د ګریوان نه نیوه او چرې ورته ټیټه خبره نه وه. تاسو خیال راغی د جرأت په ځان کې پیدا کوی. افضل الجهاد کلمة حق عند سلطان جائر. لوی جهاد دا دی چې یو جابر او د یو ظالم حکمران په مخ کې یو حق خبره وکړي. یو ستاسو دوا پکار دا ددی فقیرانو د خاورو ددی گردی برکت تے چه پسلویخ کالا د پاکستان کے ما سلویخ منٹم د پاکستان حکومت نلے منلے نی ممبر منم نی صدر منم نی لال کورتائی منم دا کسڈب ممبران دے سملو چی اگو رائی ور شي څوک بغړی چرای او څوک بناستی هغه ورځ یو ناس سیګریټ مونږ خو پسار پویم نشو بس لړې ملتام 50 لک روپے والے وی ستاسو خېټه د چرګانو قبرستانو واخرجت الارض اسقالها قیامت پر ورځ بس تاسو خېټي چرګان بار را غورځي ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا بھی اور گر پیر کا بجلی اور چراغوں سے ہے روشن ما تا خود دا خاور تولی ڈیوا نہیں اور ستا پکور کے دی جنگنیٹری لگی دلی پا ما دے لوٹ شیڈنگی لس لس گھنٹے درا باندی بجلی باندی اور دا خان پکور کے دی جنگنیٹری لگی دلی ولی تا دا کمی مور زوئے ولی چی تکا تکا دی کم پکورای دی کیدم اور وقی دی سپوتا واجا کزما لاس کے زور راغو زما لاس کے او پا دے پاکستان کی میں 2 کروڑا کے ما نکڑا او دا دوی وقی میں پسپو نکوڑی نو زبان ساری زوئی نی سپو تا بے وقی آج 2 کروڑا با مرداروں آلا با دا 7 کروڑا دا ساری زامن کی کنی والا کے دا ساری زامن کی او بے کی دا تناسخ مسئلہ دا سیبا د ہندوانو مذہب دا دے کہ دا روح چ سڑی نہ اوزی نو کہ خسڑی پ بل خسڑی کی نہ اوزی او کہ خراب سڑی پ سپی کی نہ اوزی زمون روحو نہ چ اوزی سے پ کلا پ سپی کی نہ اوزی کلا پ خر کی نہ اوزی کلا پ کچر کی نہ کلا پ خنزیر کی نہ اوزی پ مونگا کا تندر نازل دا زمون دلاس خدایم پرے خیر رسولم پرے خیر خدا او رسول سارا دے رابطہ او تعلق ہو قسم پا خدای دے بادشان بستا پا در کی دخاور رو گندی پراتی دخاور رو بادشاہی تشے بادشان سے خانان و نوابان سے وی دیار در با پا ہزار در مال ورنکمان آشنائی با دی پا این و آن ورنکمان کئی او ظلم دی زلفی پلاس کی اوزی یو ویخت بدی پدرس جہان ورنکما کہ یو ظلم لاستا پا بوسا برشی دانیا مد بد جنت پا خوان ورنکما سو نوینم ستاستر گی کا خدا کان دی عزرائیل لب ترہ غیزان ورنکما ما شقید عاشقان و دینی مان لی ما شقید عاشقان و دین ایمان دے زب چال رخ پل دین ایمان ورنک مان پر رحمان داستا د شنڈو جام حرام دے سو دخ پلو وینو جام تاوان ورنک مان دیار در ورشی دا دیار در تپوس حضرت صوبان نو کئی صوبان عاشق دے دے جناب محمد رسول اللہ تو لاؤ رضی جناب رسول اللہ انہیں لیدنوں پہ جڑائے اور استے رکھ
ماخام چې ولیدنو بیا هم جړل ورته وی صوبان اوس خودی ولیدم د الله بندانو اوس ولی جاړې ورته وی یا رسول الله په قیامت کې کز جنت تلاړ ما نو تب چر تپ جنت کې په لوی عمر تبو کې ناشته یا رسول الله داسې جنت بز څکم چې چر تپ کې تان وینم جنت جنت خبر استاد علی دو کا قرآن را گئے مَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ اے پیغمبر صوبان تا ہوا یا چپ دنیا کی دی چا سر امینہ و پچا مائن یہ نو پا جنت کی بم دسر وے دا عشق زما عزیزان عشق یو درد دے چی دی چا پڑھ کے پیدا شد ورش ہے ابو حریرہ نے دا درد تپو سکے لس ورد شویوی لس ورد روٹائی نو پڑھ ابو حریرہ ہوگے و یا رسول اللہ پخدے میں دی قسم وی چی ٹولا ورز میں تمنا داوی چی سترگو مستا چہرہ انور تا قتلے او پزڑ مستا حدیث لکلے کی دلے واللہ کنے میں در اٹھائی پرواشتا او ند لگے او ند تندے او ند ناستے او ند ملاستے شوق میں دادے چی سترگو میں تا تا قتلے او پزر مستا حدیث لکلے کی دلے ابو حریرہ بلال نا اے بلالا سامل کے دخدے بندہ چکل از جنت تلار شم نستاد پڑو کشار مانا مخکم پ جنت کی روانی تاو شاک نا مونگ مونگ دغت نا یو سڑے اور اٹھائے باورتا تیار رات درے ورد پھر اٹھائے بنسو دے انتیان دے پارا درے ورد چھے بنسو نو لارو دیو یہودی پا دروازہ کے سوال روٹائے اے یہودی سلو روٹائے ورکلے دا غستے ور پسے غپا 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 دے یو روٹائے ور واشو لے چھے غاغو خوڑا بلے بیا کا پیا بلے ور واشو لے چھے غوڑا بیا کا پیا سلو روڑا روٹائے ور واشو لے بیا سپی غپا لے اور تل کور دے وران شخو مالک تے دریر سلو روٹائے راکڑی وادی واق خوڑی نو اس والی غاتے اس پی اور تل کور ستا وران شا چی روٹائے مالک در کولا نو دا غی عبادت تے کولو او چی امتیان دا پارا در بانی دریر اور در روٹائے بند شا نو رالی دا خدای دشمن تو کسا کی دے سوالو کو زدی یہودی ستیما کدلوگی مرشم پا دے دروازہ کے واللہ کبلی دروازے تلاش نن د سود د زکات پیسے د سود فکس ڈپازٹ او سیونگ اکاؤنٹونن چی کما کٹوتی کی 7.5% سود چی کم لگی اغینا 2.5% حکومت کٹ کی زکات نامائی پہ گئے پیمان ہوا ہے چی خریلہ بنا رس ہے اور پسر کی نخران آوی کی گی غل چه پا سوچا پلیٹ کیوا چه علواتی جوڑی گی نو پا سود چه دا زکاة نامکی دی دا حلالی گی اگا دا سود دا زکاة پیسے نن منگلا پا سیاسی رشفت کرا کرلے کی گی اگا دا سود دا زکاة اگا دا سود دا زکاة پا پیسو بیا چه دا زکاة ممبرانی کم مقرر کری دوی خدای پا تناکو سٹکوری کا ٹولی دوی ہوالی چا غریب لیا نہ ور نکڑا انا عزیزا والله العظیم ز چپ خبت پوئے او ما دے خپل خدای تا چویلی دی نو چی ما خام میں ویلی سہاریا کار کرے او چی سہاری ویلی ما خام میں پسلوی کالکی میں سر نہ دے ٹیٹ کرے ددے غدارانو او ددے بیمانانو او ددے اسلام دے دشمنانو
دی د قران او د حدیث د دشمنانو په نام. چه زما او زایلال زب دوی تا سر ٹیٹ نکم نبای او منم تراغی پورے چه ترسو دا پاکستان قانون قرآن شوی نی کدا ایمان تاسو که نو واللہ کا ایمان تیر کر. اجی محمد امین صاحب دی اللہ غریق رحمت کی آغا که لوئی درد دا شریعت راوستو او پا ملکی کنو دا درد بزرگ کی پیدا کے چی یا اللہ ترغیب پارام نکینم چی تر سو پوری میں دا پاکستان قانون قرآن کرے نی ترغیب منم امنا نن اخبارو نتا سوارا ورز گو رہی نظام دل تبادل شو دا خلق دی اول بیو تا ٹوکرائی ٹوکرائی کی دو اس بل تا ٹوکرائی ٹوکرائی اوئی وائی وائی گیرو والا گورا خپا نشئی زما دا گیرا را شئی کلا کئی نو کبیا گیرا پسی با دو بیامانو بیاد نو گیری والا وزیر چا سر خبری کئی بل ورطا والا دا غاسی دا خلا چنگنی واری خلا بند که خلا دی دا مرک پنارا تا پشن وغا غصر خبری کئی تا خلا چنگنی واری سا چل دے لاس در کی دا سمال آسو لاس در کی سلام علیکم سنگای خرید جوڑی دسنو غریب سڑے لاس در کی سلام علیکم جوڑے طبیعت خلق لے متبر لاتے جوڑے تکڑے خرید جوڑے منگ جمع در تاسو خیئے دا زین ہم سلی شی پدا سی چی وازم نیولی اگر سر چی دی دا پیسی تیلی ری که دا غلو ڈیرے دے کنے دے ہاں دا غلو ڈیرے نے پا پیسو خو سکنے سڑے کی پا دولت سکنے سڑے انسانیت خو پا دولت نشی رحمانا کبوت سلزل دسرو شی انسان ندے دسرو درو بوت تسوک انسان ہوئی انسانیت پا دولت ندے انسانیت چی دے اپا انسانیت دا فقیران چیو دی سر دولت نو دولت تو مفتی محمود چی وفات شو دولت ور سر نو زامنو جامی خپلو کی ویش کی مولانا یوسف بن نوری چی وفات شو جامی تقسیم شو واللہ کانا ور سر و اجی صاحب چی وفات شو زامن پا پردو خٹو کوٹو کی ناس کی انسانیت پا کی چم رو شان چو مقام چو نو انسانیت پا دولت نو رے انسانیت خدا سر پر رابطی او پا تعلق کی دے خدا و رسول سره دی رابطه او تعلق او انسانیت پدې نو زما عزیزانو قران او حدیث تراجی شه د نیکانو بزرگانو اولیاء او هم نشینی اختیار کړي دعاګانې ته علي خپل نیکان شه اگر زمونږ جمعه تا تبلیغ والا راغلی اغي اعلان کو چرونو کې نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو څو حدیث به بیانې خلکو کیڑے واپس کے روان ذرا پاس مالو درے گئی بند کئی دروازہ چسوک بار پری دی طالب منڈا کا دروازہ ہے بند یہ بند کا کونٹا ہے تمہیں لاس مالا گا یہ قادیانی ہو دے سنی جگڑا ہوا چی دا سنی دیر تنگ کرو کا نا نو ٹوپائی کو جکڑا ہو دے قادیانی لے پا دے پوز ہے اور ڈگر آور کرے ویل تنسا میں گئے اللہ بے ٹکری آتے لے ویل بے ڈگر ہے تنسا میں چی دا پوز ہے پی ماتا کہ ویل اس خوبا پڑی ویل بات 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 نو مالتا سو نسا میں گئے اللہ بے ٹکری آتے لے کونٹا ہے تمہیں لاس مال کینی کینی دل خبر آو رہے اعلانو شو چی کینی دا پیغمبر حدیث بیانی دا مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ تبلیغی نصاب کی چکم حدیث کی دا بیانی او تاسو تی روان شو نو کتو ہے چی زوزگار نئے نو پا قیامت کے با پیغمبر ستا شفاعت تا مزگار نئے کتو پا دنیا کے داغا حدیث اورے دو تا مزگار نئے ٹھیک شو اعلانو شو چکین رونو دے یو آیات ترجمہ کی گی یو عالم دے بزرگ دے یو آیات ترجمہ وارے او تو ہے زوزگار نئے نو دا قیامت پا ورز با اللہ ستا بخنی تا مزگار نئے ماں پہ خبروں پوئے گی